غزل درته یم د اقبال صاحب. جی جی ارشاد. صاحبه مال راکړه خپل حساب ناوخته کېږي. صاحبه مال راکړه خپل حساب ناوخته کېږي. ما پرېږده په ما شپه راځي جناب ناوخته کېږي. ما پرېږده په ما شپه راځي جناب ناوخته کېږي. او په کار باندې مې څه د جنت مهر دی چې ګورئ، په کار باندې مې څه د جنت مهر دی چې ګورئ. الله خو دې لا وکړه په دریاب ناوخته کېږي. په کار باندې مې څه د جنت مهر دی چې ګورئ. الله خو دې لا وکړه په دریاب ناوخته کېږي. او وسله نشته نشه نشته سپاهي ماما ته وایه، وسله نشته نشه نشته سپاهي ماما ته وایه. په موږ خو د منګي او د رباب ناوخته کېږي. وسله نشته نشه نشته سپاهي ماما ته وایه. په موږ خو د منګي او د رباب ناوخته کېږي. او دې خلکو په پرهر ګوتو کې ډېر رزقي مات کړي. دې خلکو په پرهر ګوتو کې ډېر رزقي مات کړي. او څوک شته څوک شته دلته چې وشین د ګلاب ناوخته کېږي. او تاسو نه مې هم نه ځي دا زړه ګورې قسم دی. تاسو نه مې هم نه ځي دا زړه ګورې قسم دی. یارانو خو نن ډېر یم خراب ناوخته کېږي. ترخو ترخو حالاتو کې خواږه راوړه سړیا. ترخو ترخو حالاتو کې خواږه راوړه سړیا. نفرت د محبت کلی ته مه راوړه سړیا. ترخو ترخو حالاتو کې خواږه راوړه سړیا. نفرت د محبت کلی ته مه راوړه سړیا. او د لوږې په دې ښار کې حاجت نشته د کالتوسو. د لوږې په دې ښار کې حاجت نشته د کالتوسو. غنم راوړه جوار راوړه اوړه راوړه سړیا. د لوږې په دې ښار کې حاجت نشته د کالتوسو. غنم راوړه جوار راوړه اوړه راوړه سړیا. او وادي د شرابونو سرابونو دی صاحبه. وادي د شرابونو سرابونو دی صاحبه. او د تندې نه مو وجنه اوبه راوړه سړیا. د تندې نه مو وجنه اوبه راوړه سړیا. او د اوښکو اموخته سترګو له د اوښکو اموخته سترګو له لږ جشن پکار دی. د اوښکو اموخته سترګو له لږ جشن پکار دی. دا ځلې نکریزي او رانجه راوړه سړیا. او بل شعر ده. ما ډېر په احترام وی ما ډېر په احترام وی چې خدای خو دې باچا کا. ما ډېر په احترام وی چې خدای خو دې باچا کا. خو تاره پسې بډه کې چاړه راوړه سړیا. او ما ډېر په احترام وی چې خدای خو دې باچا کا. خو تاره پسې بډه کې چاړه راوړه سړیا. او اقبال دوی تخپل مخونه هسې هم معلوم دي. اقبال دوی تخپل مخونه هسې هم معلوم دي. نو خیر دی عینه خو به دې نه راوړه سړیا. خپل غزل له راپورته شي او راشي د زرګونو خلکو مخ کې. راپورته شي او راشي د زرګونو خلکو مخ کې. او ما وجني په خندا شي د زرګونو خلکو مخ کې. راپورته شي او راشي د زرګونو خلکو مخ کې. ما وجني په خندا شي د زرګونو خلکو مخ کې. دا ګوره پښتني سترګې چې سترګو ته راتاو کی. دا ګوره پښتني سترګې چې سترګو ته راتاو کی. دا زړه مې وارخطا کی د زرګونو خلکو مخ کې. دا ګوره پښتني سترګې چې سترګو ته راتاو کی. دا زړه مې وارخطا شي د زرګونو خلکو مخ کې. او څوک شته چې په سر لاسونه راکاږي کلار شي. څوک شته چې په سر لاسونه راکاږي کلار شي. یو کس چې په جړا شي د زرګونو خلکو مخ کې. څوک شته چې په سر لاسونه راکاږي کلار شي. یو کس چې په جړا شي د زرګونو خلکو مخ کې. او د نوک د دې وری قدر نقصان به څوک در نه کي. چې مل دې پاک الله شي د زرګونو خلکو مخ کې. د نوک د دې وری قدر نقصان به څوک در نه کي. چې مل دې پاک الله شي د زرګونو خلکو مخ کې. او پوکې چې اسرافیل په کومه ورځ شپېلی له ورکي. پوکې چې اسرافیل په کومه ورځ شپېلی له ورکي. نورانه به دنیا شي د زرګونو خلکو مخ کې. پوکې چې اسرافیل په کومه ورځ شپېلی له ورکي. نورانه به دنیا شي د زرګونو خلکو مخ کې. او پوښتنه د پښتون د قتلېدو به نه وکړي. پوښتنه د پښتون د قتلېدو به درنه وکړي. څوک داسې به پیدا شي د زرګونو خلکو مخ کې.
پښتنه د پښتون د قتلېدو به درنه وکړي څوک داسې به پیدا شي د زرګونو خلکو مخکې او ریاض زه به هس کې سترګې ګرځم په هر ځای کې ریاض زه به هس کې سترګې ګرځم په هر ځای کې او ټیټ سترګې به همدا شي د زرګونو خلکو مخکې یو دوه شعر ته خپل اول ویمه دې فرمایش دو کو دا پنجه دې راواچوه او کلکه پنجه راکه دا پنجه دې راواچوه او کلکه پنجه راکه دې ښار کې به شو دواړه بې درکه پنجه راکه دې ښار کې به شو دواړه بې درکه پنجه راکه او د ګل غوندې نیازبینه او نازکه پنجه راکه ښکاره دې شوه په مخ باندې ځوانه که پنجه راکه د ګل غوندې نیازبینه او نازکه پنجه راکه او ښکاره دې شوه په مخ باندې ځوانه که پنجه راکه غزل ده چې جانان د مینې په دریابه مخته کړی یمه جانان د مینې په دریابه مخته کړی یمه د خپله لاسه یې خرابه مخته کړی یمه جانان د مینې په دریابه مخته کړی یم او د خپله لاسه یې خرابه مخته کړی یم اوس به د ښار میخانه دې نشي ته څنګه رسي تا چې د مینې په دریابه مخته کړی یم بل شعر ده او د شپې مې کور ته د راتلو هډو تابیا نه کېږي د شپې مې کور ته د راتلو هډو تابیا نه کېږي یو څو ملګرو په ربابه مخته کړی یم د شپې مې کور ته د راتللو هډو تابیا نه کېږي او یو څو ملګرو په ربابه مخته کړی یم او د خپل ضمیر د ملنګۍ د قید معنی وباسم د خپل ضمیر د ملنګۍ د قید معنی وباسم چې محبت پکې نوابه مخته کړی یم او اقباله تل د فرسوده نظام په ضد ولاړ یم تل د فرسوده نظام په ضد ولاړ یم د خپل مزاج په انقلاب اموخته کړی یم درته یو خپل غزل ویم زړه او زیګره پورې ورسېدم زړه او زیګره پورې ورسېدم چې ستا تر دره پورې ورسېدم زړه او زیګره پورې ورسېدم چې ستا تر دره پورې ورسېدم او د خپلې مور په دواګانو باندې د خپلې مور په دواګانو باندې لاندې نه بره پورې ورسېدم د خپلې مور په دواګانو باندې لاندې نه بره پورې ورسېدم او چې کوم سنګر نه مې خطره وزل کې هغه سنګره پورې ورسېدم چې کوم سنګر نه مې خطره وزل کې هغه سنګره پورې ورسېدم او هر مازدیګر به پې چنور اورېدو تر هغه غره پورې ورسېدم هر مازدیګر به پې چنور اورېدو تر هغه غره پورې ورسېدم او خاص تر جنته پورې ورسېدم چې ستا تر وره پورې ورسېدم خاص تر جنته پورې ورسېدم چې ستا تر وره پورې ورسېدم او سم د بلال په شان اذان به وکم که تر منبره پورې ورسېدم سم د بلال په شان اذان به وکم که تر منبره پورې ورسېدم او غواړي چې امن او سکون ریاضه هغه لښکره پورې ورسېدم سلام